علیکم دا له هنګو وړدي خلکو پټ کړیو او د اوان ته ثانه والا پولیس سکندې دو غیر کړیو او د حوام ته تسلیم کړو دا د دو ډیر خې اقدام دی مو یې پر شټ کو په دوره گرانی کې خلک غلې کوي او بیا حکومت پاکستان د هنګو ټینګ وی او بیا د حوام ته تسلیم یو ور کوي آنگو پولیس مو سره ډیره نیکی ډیره همدردی وکا سغل کسان څه کندې غوړو پټولو کانټراول والا غوونی ورو مو غریبانو باندې 15 نمبر تانډه کې تقسیم کو شکریا ادا کوم عام خلکو ته دا اپیل دا درخواست کوم چې تاسو مدر دا کانټراول وړو ته کندې دا پبلک باندې ما خاله ما خرڅو بسم الله الرحمن الرحیم دا موږ 25 12 2022 کې کاروي کړی و نو ته انفارمیشن ملو شو چې دا سرکاري وړو کوم کوټه دی او رغزو والا هغه بلیک باندې چې کوم دا دلته ستور کیږي لګي انګو کې او غربا او خلکو حق چې کوم دا دلته به بلیک مارکیټینګ چې کوم دا عام کوم اوپن مارکیټ ریز دی باغی خرسيږي باغی منکار وکړو باغی کې 48 بیگز چې کوم دی وړو والا هغه موږ ریکور کو سرکاري وړو او هغه سره دوه ملزمان مو گرفتار کړو او هغه کې چې کوم دا چې کل انکوایری موکړه دا شی چې کوم دا مونږ توازی شو چې دا ورغزو ولا یو ډیلر دی هغه ته سرکاري کوټه ایشو کیږي هغه جوید اکبر او فضل اکبر دا دوه نمونه دي نو من کل پر څنګه وو او دا چې کوم دا غو ولا نمندي وي د کې جرم کې اوسه شریکو نو هغه کې دا مونږ اف آی آر او 400 سیکشن 420 34 پی پی سی لاندې او دا غشن 3/7 د لاندې مو اف آی آر وکړو په ډیورینګ دی کورټ شکوندا مو ریکوست کو شهر دا غوړ دی غریب خلکو حق دی چې متاثرین ته وراسي نو کورټ دی کې مونږه انوسی راکړه شهر فوډ ولا یو ریپرزنټیټیو ځان سره کوي او دا چې کوم متاثرین دی یا کوم دی لپاره الیجیبل خلک دی هغه باندې تقسیم کوي نو دې سلسله کې کوم سرګری ریډ دی هغه مطابق کوم د 48 کسان دلته وړو ولا هغه ترغلو نن کوم شیرینګو دا تنظیمي طرف نه نو هغه کوم قطار او کومال ته خلکو الته نو دا کوم ریکوایرډ خلکو هم راوسو او تاسو مخ کې کوم دا فوټبال نومندار ریپرزنټیو شزا صاحب موجود دو موجودی کې موږ ټول ته هاند اور